درنو مینوالو ستړی مشه د هند غورلیک پایلوبا د پنځلسم پړاو هند غورلیک پایلوبا به سبا مخام تر سره کیږي دا چې کومه غوره لوبډله ده د کومې لوبډلې لوبغاړي د میچ وینران دي بیا چې پایلوبا ده په پایلوبا کې عموما پرېشر ډېر زیات وي بس نن په دې کوو چې کومه لوبډله غوره لوبډله ده او کومه به وتوانېږي چې پنځلسم پړاو هند غورلیک په خپل نوم کړي سمسور صاحب ستړي مشئ هند غورلیک پنځلسم پړاو دا د پای ته ورسېده سبا ماښام پایلوبه ده څنګه ولیک یو تجدید وکړې په لوبو باندې بیا په پلی آپ باندې لوبډلو باندې که یو نظر اندازی وکړي چې کومه لوبډله ډېره غوره وه کومې لوبډلې راورسېدې تر دې مهاله سلام نصرت صاحب تا ته سلام ټولو لیدونکو ته سلام د هند غوره لیګ په لومړیو کې دا ویل کېده چې دا وار چون لوبډلې لس شوي دي نو ښایي هندي لوبغاړي دومره نه وي چې په دغه ټولو لوبډلو کې فټ شي او لوبډلې ورسره توازن پیدا کړي ولی ما ډیر نوی هندی لوبغاړي و چې د خپل لوبډلو لپاره ډیر ښه لوبې وکړي ډیر ښه وځلیدل بهرني لوبغاړي خو هماغه څلور لوبېدل ولی د هندي لوبغاړو په اړه یو څه اندېښنې موجودې وې چې دوی به دغه په هغه کې یولس کسیزه کې برابر راشي که نه ځکه چون لوبډلې ډېرې شوې لوبغاړو ته هم ډېره اړتیا وه ولی موږ او تاسو ولیدل چې ډیر ښه لوبغاړي ځوان لوبغاړي هغه چې مخکې چانس نه و موندلی له هغې ډلې څخه موږ یو څو نومونه یادولی شو لکه محسن خان و تلک ورما و دغه راز بعضې نور لوبغاړي و چې بدونی و دغه نو ډیر ښه لوبغاړي که تاسو په آر سي بي کې لیدلی وي د پاټیدار په نوم باندې یو لوبغاړی نو دا ټول هغه لوبغاړي و چې دغسې یو موقع ته ضرورت لرلو او دا لوبډلې چې ډېرې شوې دې لوبغاړو ته موقع ورکړ شو ډېر ښه وځلېده لوبې ډېرې ښې وې ډېرې خوندورې وې یو طرفه لوبې هیڅ نه وې ټولې ډېرې مزهدارې لوبې وې او دا دې تر پایلوبې پورې راورسېدلو چې تیره شپه د دویم کوالیفایر لوبه وشوه ډیره خوندوره وه د لسګونو زره مینهوالو په حضور کې وشوه او دا د سبا به پایلوبه ترسره کیږي سمسور صاحب که ولیدل شي څلور غوره لوبډلې راغلې پلی آپ ته ګجرات راجستان لکنو آر سي بي هغه لوبډلې وې چې د لسو لوبډلو نه راغللې پلی آپ ته راغلې بیا د دو ترمنځ لوبې ترسره شوې څنګه چې په لومړیو کې اټکل کېده چې د دغه لسو لوبډلو نه په دغه لوبډلې چې کومې وړ لوبډلې وې د کومو په اړه باندې چې وړاندېنې شوې وې هغه شان ته وشو چې پلی آپ ته دغه لوبډلې راغلې که وګورو بنګلور له لومړي سره فکر کېده چې دا به پلی آف ته راځي ځکه ډېره پیاوړې لوبډله حسابېده په کرکټ کې هغه یوه اصطلاح ده چې د کاغذ پر مخ باندې بعضې لوبډلې ډېرې پیاوړې وي آر سي بي لکه څنګه چې د کاغذ پر مخ وه هماغسې لوبې ونه کړې ولې بیا هم ښې وې او په پلی آف ته چې راغله لږ چانس ورسره مرسته وکړه لکنو هم بهترین لوبډله وه او همدغسې اټکل کېدو چې مخې ته به ځي ګرچې نوې وه ولې لوبغاړي خو یې نوې نه وه راهول کپتانی کړې وه پای پیل کې او لوبغاړي ورسره وه ښه ښه دغه راز بله لوبډله چې وه هغه راجستان وه راجستان ډېره پیاوړې لوبډله حسابېده او هماغسې وم چې دغه دی هغه ته راورسېده ټاپ دوو کې ځان ځای کړی یوازینۍ لوبډله چې وړاندوینې غلط ثابتې کړې هغه زما په نظر ګجرات وه د ګجرات په اړه هېڅ داسې نه ویل کېده چې هغه به دومره مخې ته ځي ولې که تاسو ګورئ په ټول لیګ کې دومره داسې لوبې وکړې چې یوې بلې لوبډلې هم هغسې ښې لوبې ونه کړې راجستان چانس باندې راغلو د دوی او د لکنو ترمنځ دا خبره وه چې باید یو ټاپ کې راجستان ډېر ښه میچ وکړه راغله سیکنډ ټاپ ته راغله په لومړی پوزیشن کې صحیح ده چې له ګجرات نه ماتې وخوړه بیا دا د بنګلور یې ښه صحیح مات کړه اوس بیا ټاپ یې وکړه له ګجرات سره فاینل کوي څه وایي درا د بډلر ډېر ښه پوم د چا حل ډېر ښه پوم ورسره هیټ میرم ښه دی سمسون ته که وګورو جیسوال ته وګورو د هغه لوبډله او ګجرات څه وایي چې دا وار به راجستان نه غواړي چې د ګجرات نه خپل بدله واخلي راجستان ډېره ښه لوبډله ده د دوی توپوهونکي هم ډېر ښه دي بالران هم ډېر ښه دي یو اپشن دوی د پنځم بالر لږ مشکلات لري او همدغه یو علت هم چې دوی بعضې لوبې بایلي
خوب پایلو به د یولو به د راجستان هم داسې داسې لوبې نه دي کړې چې ټولی ګټلې دي یا مثلا ډېر پیاوړې غختلې سره دي چې خلوب غاړي ورسره دي ولی بیا هم دومره نه بریښي چې حتمن دي دا دوی دا لوبه وګټي نو ګجرات ما غختلې لوبډله ده له راجستان سره به یې ښه لوبه وي بدله اخیستل هم همدغه یې ځای دی که اخلي پایلوبه ده اتلولي به ګټي په 2008 کال کې راجستان په ما لومړي پړاو کې د شینوان په کپتانۍ باندې اتلولي ګټلې وه له ډېرې مودې وروسته دوی دغه د دې مرحلې ته رسېدلي چې پایلوبې ته رسېدلي او غوره چانس لري چې یو ځل بیا تاریخ تکرار کړي او خپله اتلولي وګټي خو ګجرات چې د لومړي ځل لپاره په دغې بڼه باندې په هغه کې برخه اخیستې ده ډېرې ښې لوبې کړې دي ډېر ښه لوبېدلي له سر څخه تر دغه اوسه پورې او په لومړي کوالیفایر کې راجستان ته ښه ماتې ورکړې نو هغوی هم بهترینه لوبډله ده لوبه به ډېره خوندوره وي د لسګونه زره نندارچیانو په وړاندې به په احمد آباد کې کیږي لکه تېره شپه چې هغه وشو دویم کوالیفایر وشو هغه هم ډېره بهترینه لوبه وه چې راجستان وګټله او دا ځل به وګورو چې ګجرات اتلولي د لومړي ځل لپاره ګټي او که راجستان یو ځل بیا تاریخ تکراروي بنګلور سره چانس یاري وکړه ممبئی د بنګلور لپاره لوبه وکړه ډیلی یو والو ډېر په خوند یووالو یوازنۍ د بنګلور مشکل دا و چې دوی په ټورنامنټ کې په ډېر ښه ښه رن ریټ لوبې وویللې کرن ریټ د سیور شو دی ولوی رن ریټ یو ویل کو یو وری پاته 500 سال او شبل وری ډیر سکور وته شوی و دور پس ورن رسید خو ډیر لوی کوم هدفونه چې دوی ته ورکل شوی هغه دوی پوره نکړ مقصد د دوی رن ریټ ډیر زیات من شو او پلی اپ تم لاړ خو منفی رن ریټ سره لاړ بخت ور سردا یری وکړه چې ډیلی مات شو او هغه پوینټونه پوره نشو کني حق د ډیلی او چې باید پلی اپ کیوي چانس یو خوړلو لکنو یو والا ډیر خو والا راجستان سره ونه شو کړی چې ځان ثابت کړي او پیلو بي ته لاړ شي په کار نه وه چې د زرګونه مینهوالو چې دا امیدونه ورسره وو او ویل کېږي چې آی پي ایل داسې ده چې یو لوبډله چې په چانس راشي هغه باید حتما فاینل وکړي خو دوی ونه شو کړلی بنګلور سره ډېر زړونه تړلي وو نصرت صاحب په آی پي ایل کې درې لوبډلې چې ډېر زیات مینهوال لري هغه چینای بنګلور او ممبئی ده چینای او ممبئی خو په لومړیو کې ختم شوي وو بنګلور سره دا ځل ډېر زړونه تړلي وو له هغه لومړي سره ټولو دا فکر کوو بیا دغه چانسونه چې د دوی سره په هغه کې مل وو په دغې لوبو کې او دوی په چانس راغلل بیا لکنو سره چې کومه لوبه وکړه هغه هم تر ډېره پورې داسې امکان وو چې وی بیلي خو بیا یې وګټله نو ټولو سره دا فکر موجود و چې دا ځل اتلولي د دوی ده او دوی به ګټي یو بل خبره دا ده چې ریکارډ داسې دی چې هغه دوه ټاپ لوبډلو کې چې کله هم یوه لوبه لوبډله لوبه بایلي نو بیا فاینل ته ځي نو هماغه ریکارډ بیا هم تازه شو فکر کوم یو ځلې داسې نه دي شوي نور نو بیا بنګلور دا ور ډېر زړونه بیا مات کړه د دوی په باره کې مشهور هم همدا ده چې دوی په لومړیو کې ډېرې ښې لوبې کوي خو کله چې مهمو لوبو ته رسېږي نو کار خرابېږي لوبغاړي ډېر فشار لاندې وي دوی په 2018 کې فاینل داسې فاینل وبایللو چې هېڅ تمه نه کېده تر اوسه لوبغاړي چې کله د هغې باره کې خبره کوي ډېر ما زړه خبرې کوي نو دا ځل یو تمه وه چې دوی به دا تلولي وګټي ولې په دویم کوالیفایر کې ماتې وخوړه او د لوبغاړو تر څنګ د زرګونه او لسګونه زره مینهوالو زړونه هم مات مننه سمسور صاحب سبا ماښام وروستۍ لوبه کېږي راجستان او ګجرات په لوبه کوي د ګجرات کپتان ویلی دی چې ما مې ملګرو ته وویلې زه چې کله هم د آی پي ایل فاینل ته رسېدلی یم نو مونږ وینران یا چمپیان یو دا وارې هم هماغه خبره وي راجستان کوي دی که ګجرات کومه یوه به د کومې یوې تله درنده ده چې سبا ماښام به ټرافی ګټي او پنځلسم پړاو به په خپل نوم کوي سمه ده چې هاردیک پانډیا له ممبئی سره فاینلونو ته تللې وه هلته یې لوبې ګټلې دي ممبئی په تیرو کې ډېره غښتلې لوبډله وه دا ځل د ده په خپلې کپتانۍ باندې ګجرات ډېرې ښې لوبې کړې دي دا به سبا ماښام ثابتېږي چې د پانډیا دا خبره هغه صحیح سمه ثابتېږي او که غلطه ثابتېږي ولې لوبډلې دواړه په هغه کې هم دواړه ټاپ راغلې وې لومړی او دویمه راغلي وه په لیګ لوبو کې
سره د دې چې په لومړی کوالیفایر کې راجستان ماتي او خړه خدا زل بیا ور سره مخامخ دي نو ګورو به خلو به وي ګډ شمیر نندارچیان بناس وي لکونه مینوال به په دنیا په ګوټ ګوټ کې ګوري او زبردست لوبه به وي او ګورو به چې څوک به تل ولي ګټي خو ماته په راجستان باندې ګجرات لک بر لاس ښکاری بننه سمسور صاحب درنو مینوالو د هند غورا لیگ 15 پړاو یو لوبه پاتې ده سبا ماخام به د دغې لیگ وروستۍ لوبه ترسره کیږي د لسګونو زره تماشاچیانو په شتون کې وکیږي تماشاچیان د دغه آی پی ایل دغه خوندوره میله به وروستۍ ځل به لمانځي او وروستۍ ځل به دوی لوبغالي ته راځي او لوبغاړی به نږدې نه ګوري او لوبډلې به له نږدې نه تشویقوي مونږ خفه په دې چې آی پی ایل خلاصیږي ځکه چې دا یو خوندور لیګ دی او عموما ورسره د کرکټ شایقین او مینوال چې خوښي نو افغان لوبډله هم ځي زمبابوې ته ځي هلته به هم لوبې کوي هغه لوبې به هم راسره په هغې باندې به تبصیرې مونږ کوو تاسو به راسره ګوري مونږ له تاسو اجازه اخلو له پیلوبې وروسته بیا زمونږ بحث به وي په آی پی ایل به وروستی بحث وي او تاسو به مو څارئ تر هغې ښه وخت